أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. دي آیت مبارکه کې د منافقانو یو بل قباحت ذکر کیږي. کله دوی ته د امن یا د خوف څه خبر راورسي، نو بغیر د تحقیق ناغه مخکې خوري. تحقیق لا کړی نه چې دا خبره رښتیا ده او که غلطه ده، رښتیا دی او که دروغ دی. د دې د تحقیق نه مخکې خبره مخکې خوري. دا د منافقینو یو بل قباحت دی. نو دا دې آیت مبارکه کې ذکر کړی دی. حدیث شریف کې مرازی کفا بالمرء اثما او کذبا، یو سړي د ګناهګار کېدلو دپاره او د دروغجن کېدلو لپاره دا کافي ده چې دی یو خبره واوري او بغیر د تحقیق نغه مخکې ورسي خورۍ کی، نو دې ته هغه دروغ ویلي دي او دې ته دې حدیث مبارکه کې ګناه ویلې ده. نو فرمایي چې دغه شان منافقین کوي چې کله به نبی علیہ السلام چرته یو لښکر ولېږلو، نو د هغې د فتح خبر به راغی یا د شکست د یرې څه خبر به راغی، دوی به خبر ډایرکټ خورو. او دغه شانتي د جنگ په موقع باندې به تحقیق خبر چی ډیر غټ نقصان ورکي. ګټلې جنگ دا په شکست سره بدلی. نو فرمای چې دغه شان به تحقیق خبره مخکې خورول دا د منافقینو کار دی. و اذا هر کله جاءهم چراغ دوی ته امر یو خبر من الامن د امن او الخوف یا د یری، د جنگ په موقع باندې امن او د خوف خبره خورول بیا دغه معنی ده. او په عام دستور کې چې کله جنگ نه نو امن د جواز او خوف د یو شي د حرمت د عدم جواز خبره. نو فرمایي چې اذاعوا به خوري دوی هغې لره ولو ردوه کچری دوی واپس کړی وي دغه خبرې لره الی الرسول پیغمبر ته، د هغې نه تپوس کړی وي چې دا خبره درسته او که نه ده، نو د پیغمبر په موجودګۍ کې د هغه نه تپوس کول او د هغې نه پس په سنت کې کتل. یعنی که خبره هغه د عام د جواز او د عدم جواز مسائلی، نو هغه بی تحقیق مخکې نه خورول بلکې د هغې تحقیق کول. نو هغه یعنی د پیغمبر په
زمانه کې د پیغمبر نه تپوس کول او د پیغمبر د زمانه نه وروسته بیا په سنت رسول کې هغه خبره کتل. و الى اولی الامر منهم او خاوندان د اختیار د دوینه، یعنی دغه خبر که د امن او د خوف دی یا د جواز او د عدم جواز دی د مسئلې، دا په سنت کې کتل یا خاوندانو د اختیار ته هغه واپس کول. نو خبره کچری د جنگ خبرو د امن او د خوف، نو اولی الامر نه به مراد دا سپه سالار شي، یعنی د لښکر سپه سالار ته خبره واپس کول. دا خبره درسته او کنه ده؟ لښکر سپه سالار دا حکم کړی دی او کنه دا د دروغو خبره ده؟ او کچری خبره د شرعي مسائل وي، د جواز او د عدم جواز، نو هغه په سنت مبارکه کې کتل او اولی الامر نو بیا مراد علما او مجتهدین شي. دغه خبره بیا د علماو نه او د مجتهدینو ته واپس کول، لاغونه تپوس کول، دا مسله څنګه ده؟ نو فرمای لعلمه الذین، نو خامخا پوی بشي په دغه خبره باندې هغه کسان یستنبتونه چې هغوی راوباسي دغه خبرې لره منهم د دوینه. نو که مراد مونږ عرض وکړلو دا سیاسی خبره ده، جنگی خبره ده، نو بیا دغه سپه سالار او دغه کمانډران دا چې دی نو د هغې هغو په دې پوهېږي چې دا خبره درسته او کنه ده. او که خبره د شرعي مسایل وي نو بیا یستنبتونه، نبت استنباط دا د نبت نه دی. نبت ویلې کېږي کویې کنستل او اوبه راویستل. نو د دې نه مراد بیا هغه علما دي چې هغه قرآن پاک او سنت مبارکه دا په دې کې تحقیق وکړي او کومه مسلې چې تپوس کړلی شوی دی. ظاهر خبره ده مسائل چې دا په دوه قسمه، یو هغه مسائل چې د هغې حکم په قرآن او حدیث کې صراحتاً راغلی، پای کې بیا نه استنباط او نه پکې اجتهادي، صراحتاً حکم وي، پای باندې بیا حق شانتي عمل کولی کېږي. یو هغه مسائل چې د هغې حکم په قرآن په حدیث کې صراحتاً نشته دی. صراحتاً دغه مسله د صحابه او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې نه ده راپېښه شوې. نو کومه خبره چې د هغې صراحتاً حکم په قرآن حدیث کې نه، هغه مسلې ته بیا فقهي مسله وي. هغه مسله چې د مجتهدین فقها دوی دغه مسائل له قرآن او د حدیث نه راوباسي، نو اجتهاد په دغه مسایلو کې کولی کېږي. نو بیا د اجتهاد طریقې کار دی چې کم هغه مسله راپېښه ده نو په قرآن حدیث کې وکتلی شي،
نو د دغه راپېښه شوي مسلې علت چې د قرآن حدیث د کمې مسلې د علت سره یو شانوالی خوري نو بیا د هغه مسلې حکم په دې مسلې باندې ولګولی شي. لکه فرض کړه وس عایش یو نشه راوتې ده نو وس راوتې ده، د دې حکم خو نه په قرآن کې شته نه په حدیث کې شته. نو داسې مسله چې وس دا راوتله دا لفظ خو په قرآن حدیث کې نشته دی، نو د دې علت وکتلی شي چې دا د دې علت د کمې مسلې سره هغه یو شانتوالی کوي. نو که په دې کې فرض کړه نشه ده نو دغه شانتې په شرابو کې نشه ده، نو کوم حکم چې بیا د شرابو دی هغه حکم بیا د دې عایش شولو. نو دې ته وایي فقهي مسائل، هغه مسائل چې هغه د اجتهاد سره تعلق ساتي، د استنباط سره تعلق ساتي. په دې کې اجتهاد کولی کېږي، په دې کې استنباط کولی کېږي. کوم احکامات چې صراحتاً راغلي پای کې څوک اجتهاد نشي کولی او صراحتاً حکم دی پای باندې خو هغه شانتي عمل کولی کېږي څنګه چې راغلي. نو فرمایي چې تاسو دغه خبره دغه مسله د اختیار خاوندانو ته واپس کړئ، د هغو نه یې تپوس وکړئ. که مسله د امن او د خوف وي نو سپهسالار نه تپوس وکړئ، کمانډر نه تپوس وکړئ. او که مسله د جواز او د عدم جواز فقهي مسلې نو بیا د استنباط کوونکي اجتهاد کوونکي علما دې صاحب الرأی حضرات ویل کېږي. دا علماو کې داسې یو صلاحیتونو والا خلک چې د دوی په یو وخت کې په پورا سنت مبارکه او په پورا قرآن پاک باندې نظري او دوی په دغه یو وخت کې دغه مسله د پوره قرآن پاک او د سنت مبارکه په روشنۍ کې راویستلی شي. که فرض کې یو کس کې د اجتهاد او د استنباط ملکه نه وي نو که دی یو مسله راوباسي نو دغه مسله خو به دی راوباسي لیکن پته نه لګي چې دا به د کمې مسلې سره په تعرض کې او په اختلاف کې راځي. یعنی که هر سړی مسائل راویستل شروع کی نو ظاهره ده چې دغه مسله به بیا د بلې مسلې سره تعرض او مخالفت راځي او مجتهد دا هغې ته ویلی کېږي چې هغه په دغه وخت کې په ټول مسایلو باندې نظري چې دغه مسله د بلې مسلې سره په تعرض کې رانشي. لکه دا سوره فاتحه په امام پسې ویل دا یو مسله ده. بعضې خلکو دې ته فرض وي نو واجب دا خو ټول مجتهدین ګڼي او د فرض ګڼلو په وخت کې دا یو سړی فرض وګڼي نو یو کس راغی جومات ته رادننه شو، امام په رکوع کې ولاړ دی، دی ورسره په رکوع کې شریک شو، نو اوس دا رکعت د ده حساب شو حالانکې ده په دې کې فاتحه نه ده ویلې. نو که ته اوس دلته کې دا وایې چې نه دا رکعت پکې زه نه حسابوم نو دا خو د مخکې نه را روان مسایل دي، دا څه د اوس نه جوړ شوي خبرې خو نه دي.
دا صحابه کړي دي تابعین کړي دي نو داغو دا منځونو بس کیږي نو هر هغه مسله چې کله راويستل شي نو هغه بیا د پورا شریعت سره تللی کیږي چې دا مسله د بلی مسلې سره خو تعارض نه خوري او ظاهره خبره ده چې په هر چا کې خودونه استعداد نه یو سړی اني د یو استاد دو شاګردان یو ځای به سبق ویلی د یو با نظر ډیر اوچتي صاحب الرای به صلاحیت په ډیر سیوای بل کس په بس داغه زیات نه زیات چې هغه د قرآن او د حدیث په ظاهره معنی پوه شي جو غټه خبره ده نو فرمایي چې تاسو ته چې کله دسی مسله را پیښیږي نو تاسو د هغه خلکو نه تپوس کوئ کم خلک چې د دې استنباط کولی شي یعنی څنګه چې یو سړی کوی وکني او د هغې نه اوبه راوباسي دغه شانتي هغه علما چې هغه قرآن او حدیث کې تحقیق وکي او د هغې نه دغه مسله راوباسي نو فرمایي چې نو خامخا پوه بشي په دې باندې هغه کسان یستنبتونه چې راوباسي دوی دغه مسلې لره منهم د دوی نه ولولا فضل الله او کچری فضل نه وي د الله تعالی علیکم پتا سبحانه ورحمته او د الله تعالی رحمت نه وي او یقینا د تابعین او د تبع تابعین په دی وخت کې هغه خلکو له چې الله تعالی کوم صلاحیتونه ورکړو چې هغه ته په لکاو حدیث په یادو نه یادو سره د سند نه په لکاو حدیث او د سند د هر راوی پورا هیستوري بو ته معلومه و هغه الله تعالی د سیو صلاحیت ورکړو د هر زمانه د خلکو خپل امتیازي هغه صلاحیتونه لکه زنګ په دې زمانه کې خلک په ماده باندې چې سونه پويږي په تیر زمانه کې خلک دومره په ماده باندې زیات نه پویدل څومره چې الله تعالی په دې دور کې ماده مسخر کړی دا او خلکو دا غینه پیدا واغستې چې په وسپنو باندې هغه په هوا کې سفرې کوي په ځمکه سفرې کوي په وخت کې دانو نو په هغه وخت کې چې هغه خلکو لا الله تعالی په قرآن او په حدیث باندې کم پوهه ورکړی و نو هغه په دې وخت کې نشته دی نو فرمایي چې دغه د الله تعالی فضل ولولا فضل الله کچره نه فضل د الله تعالی یعنی دا صلاحیت د استنباط د اجتهاد بعضی خلکو ته ورکول بعض علماء ته تابعین تبع تابعین ته دغه صلاحیت ورکول کچره نه وي ورحمته او دا رحمت د الله تعالی نه وي لتبعتم الشیطان نو تاسو به د شیطان تابعداري کړې وي تاسو به په غلطو باندې سره شي الا قلیلا مگر چرته ډیر کم کسان یعنی کم کسان با د شیطان د تابعدارۍ نه بچ شي او زیات خلک به هغه ګډوډ شي و اذا او هر کله جا چراغ هم دویتا امر خبر من الامن د امن او الخوف یا د یری ازاعو خوری دوی به دی لرا ولو ردوه کچر دوی واپس کړي دی لرا ال رسول تا و الى اول الامر او خاوندانو د اختیار تمنهم د دوینا لعلمه الذين نخامخا
علم بلرلې په دغه خبره باندې الذين آکسانو یستنبتونه چې دوی راوباسي دغه لرا منهم د دوینا ولولا فضل الله کچرنه فضل الله تعالی علیکم پتا سبحانه ورحمته او رحمت داغا لتبعتم الشیطان نو خامخا تابیداری بکړی تاسو د شیطان الا قلیلا مگر ډیر کم کسان. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. پروردگار هم ته د قرآن پاک سمجھ بوجھ را نصیب کړي. د مرګ نه مخکې موږ ته په قرآن پاک باندې عمل کولو توفیق راکړي. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.